نوای دیوتا د ملتان د کلا بندی په وخت کې محمد بن قاسم د حجاج بن یوسف د وفات خبر واورید. له دې سره جوختې د میرمنې لیک هم ور ورسید چې هغې د خپل د پلار د وفات په یادولو برسیره دا هم ویلی و چې د ده د مور صحت یو ځل بیا خراب شوی، خو د دې هیله دا ده چې ته په هندوستان کې تر څو خپل کار پای ته ونه رسوې کور ته مه راستنېږه. زه باید یې د ځان په باب لیکلی و چې زه د هغو زرګونو تورسریو په څیر یم چې میړونه یې په ترکستان، سند او اندلس کې په جهاد بوخت دي، او د سند د مجاهدینو د مشر د میرمنې په صفت دا زما مسؤلیت دی چې د عادي مجاهدینو له میرمنو نه زیات صبر او حوصله ولرم. تا لیکلي وو چې د ملتان له فتحې نه وروسته به تاسو دلته راوغواړم، خو د مور ناروغۍ ښایي تر راتلونکي څو میاشتو پورې هغې ته د سفر اجازه ورنه کړي. زه ویرېږم چې د کور په باب اندېښنه دې د فتحو په ګړندیتوب اثر ونه غورځوي. د ډېر زیات تکلیف په حالت کې چې هغه ستا د بری زیری واورې څیره یې تازه شي، کله چې هغه خفه وي په خوله یې تل دا دعا جاري وي: یا الله، ماته د لومړیو پیړیو د مجاهدینو د میندو صبر او زغم راکړه. او کله چې هغه ما خفه وویني نو وایي: زبیدې، ته د یو مجاهد میرمنې ناهید او زهرا ته زما سلام وایه. زه هغه خویندې بختورې بولم چې هره ورځ د سند په میدانونو کې د غازیانو د آسونو ګردونه ویني، په بصره کې د هغو ماشومانو او ښځو انتظار کیږي چې تاسو د برحمن آباد له زندان نه هغه راخلاصوی او موږ یې دلته انتظار کوو. هغوی څه وخت راستوی؟ زه له دې پرته څه دعا کولای شم چې ستا هر ګام دې د لوړتیا په لور وي، او زما د نظر هر اسمان دې ستا د اقبال د ستوري پښې مچوي. له څو ورځې مقاومت نه وروسته د ملتان خلکو وسلې کېښودې، او محمد بن قاسم امیر داود نصر د ملتان اعلی امیر وټاکه او بیرته ارور ته ستون شو. په لاره خبر شو چې د قانوج راجا هریچندر راجکمار جیسنګ ته پناه ورکړې او پر سند حملې تیاری کوي. د دې خبر په اورېدو محمد بن قاسم ارور ته ورسېد، خو هلته ایثار نه شو او په قانوج یې حمله وکړه. د سن او راجپوت په سرحد کې دواړه لښکرې یو بل ته مخامخ شوې. راجا هریچندر ته چې جیسنګ څه ویلي وو د بهرنیو یرغل کوونکو شمېر یې ورته تر 10 زرو زیات نه وښودلی، او هغه ځکه د ده مرستې تیار شو. خو کله چې هغه ولیدل چې ژوندی د وی محمد بن قاسم نارې اوچتوونکي ته عربو سندیان زیاتو، نو جیسنګ ته یې کنځل وکړل او له میدان نه وتښتېد. د جیسنګ ځینو ملګرو هغه ته له محمد بن قاسم سره د سولې مشوره ورکړه، خو هغه سره له دې چې له هرې خوا نه امیده شوی و دا مشوره ونه منله او د جنوب په لورې وتښتېد. له هغه سره یوازې 2 تنه سرداران وتښتېدل او نورو ټولو محمد بن قاسم ته پناه یووړه. له دې نه وروسته محمد بن قاسم د سند نظم جوړولو او په ګاونډیو ریاستونو د وردانګلو وړاندې د خپلو پوځونو له سره تنظیمولو لپاره ورور ته ستون شو. هغه چې ورور ته ورسېد یوه ورځ وروسته له بصرې نه استازی ورته راغی. هغه چې محمد بن قاسم ته ورغی ویې ویل: لوی سالار، ما یو ډېر بد خبر درته راوړی دی. د محمد بن قاسم په آرامه څیره د اندېښنې کرښې جوړې شوې. په شونډو یې یوه غمجنه مسکا خپره شوه او ویې ویل: زما د مور په باب خو به دا خبر نه وي. استازی په اثبات سر وخوځوه، له جیبه یې لیک راویست او محمد بن قاسم ته یې ورکړ. محمد بن قاسم لیک په بیړه ولوست. له لوستلو وروسته یې انا لله و انا الیه راجعون وویل او سر یې ښکته واچوه. ماښام مهال د شاهي حرم په هغه برخه کې چې محمد بن قاسم د هستوګنې لپاره ټاکلی و، د ښار سپینګیري او یو شمېر تورسری راټول شوي وو. د دوی په نظر د سن فاتح د یو ښه زړي ورور او د یو مهربانه پلار درجه ګټلې وه، چې دوی د خدایانو په سیمه کې د یو نوي خدای په څېر سپېڅلی ګاڼه. محمد بن قاسم له محل نه راووت او په لنډه وینا یې د دوی د خواخوږۍ مننه وکړه. د شپې یو ځل بیا د مشال په رڼا کې د زبیدې لیک ولوست. د هغه سترګې ډېر وخت په هغه الفاظو ګنډلې پاتې شوې. د مورجانې چې د مورجانې د زنګ قدم وروستي الفاظ یې پکې داسې لیکلي وو: زما اروا چې د بدل نه قید څخه آزاده شي،
هغه میدانونو ته به والوځي چې زما زوی د اسلام د بری بیرغونه پرې رپوي. درې میاشتې وروسته محمد بن قاسم له عربو سپاهیانو نه پرته یو لک سندی مسلمان او هغه نامسلمانو پوځیانو ته چې پوځي تربیه ورکړې وه د اسلام له نه منلو سره سره یې د هندوستان تر وروستي کونج پورې د دغه کم عمره سالار تر قمانده لاندې جګړه د انسانیت لوی خدمت ګاڼه. د هغه عدل او انصاف د فتح شوې سیمې د هر اوسیدونکي په نظر له هغه نه د یو نوي دیوتا یا معبود جوړ کړی و. هغوی د خپل ژغورونکی باله او د نور هندوستان لپاره یې د داسې ژغورونکي ضرورت ډېر احساسوه. یوه ورځ د ارور یو مشهور بتراش د ښار په یو څلور لارې کې خپل یو شاهکار د نندارې لپاره کېښود. دغه شاهکار د مرمر د ډبرو یو بوت و چې لاندې ترې دغه الفاظ لیکل شوي وو. هغه دیوتا چې په دې هېواد کې د عدل او انصاف حکومت ټینګ کړ د ښار په زرګونو اوسیدونکو تر بوت راچاپېر شول او بوت یې له سره تر پښو په ګلونو وپوښو. د ارور زیات سرداران بتراش ته د خپل کور د ښکلا لپاره پر بټ ډېر لوړ قیمتونه ورکولو ته تیار شول. خو د ښار د مذهبي مشرانو پر دې پرېکړه اتفاق و چې د محمد بن قاسم غوندې دیوتا یا بد ځای د سردارانو محل نه دی بلکې زموږ درمسال دی. بد جوړونکی هم د خپل شاهکار اهمیت ته وکتل او پرېکړه یې وکړه چې هغه به په کوم درمسال کې کیږدي. مذهبي مشرانو د هغه لپاره یو پخوانی درمسال وټاکه. ماښام مهال یې بد د درمسال په لور ووړ چې د ښار د مذهبي مشرانو او اوسیدونکو ډله د شاهي محل له مخې تیرېده. بهیم سنگ په منډه محمد بن قاسم ته خبر ورکړ چې خلک ستا مجسمه په درمسال کې د ایښودو لپاره وړي. محمد بن قاسم اندېښمن شو، بهر راووت. خلکو چې دی د محل د دروازې په زینو ولید ودرېدل. د ښار لوی مذهبي مشر ور وړاندې شو او ویې ویل، دغه خلک تر دې زیات ستا درناوی نشي کولی، دا د یو بدتراش کمال دی، خو د دوی په زړونو کې ستا تصویر تر دې زیات ښایسته دی. محمد بن قاسم په لوړ غږ ګڼو ګوڼې ته په خطاب کې وویل، ودرېږئ، زه تاسو ته څه ویل غواړم. ټول آوازونه چپ شول، پر ګڼه ګوڼه سکوت پرېوت. محمد بن قاسم په خپلو خبرو کې د اسلام له نظره د بدپالنې په اړه سرګندونې وکړې او په پای کې یې له خلکو نه وغوښتل چې ما مه ګناهګاروئ، په ما کې څه ښېګڼه ده هغه اسلام را بخلې. که زه د اسلام په پیروي د انسانیت یو ښه مثال کېدی شم، دا لار ستاسو په مخ هم خلاصه ده. تاسو زما عبادت مه کوئ، بلکې د هغه چا بندګي او عبادت وکړئ چې زه یې جوړ کړی یم. هغه چې زه یې لمانځنه کوم، هغه ذات چې دین یې انسان ته د عدل، مساوات او حریت درس ورکوي. خلک که څه هم احساساتي شوي وو، خو د بد په وړاندې د ژوندي دیوتا له حکم نه سرغړونه نه شوه کولی. او کله چې محمد بن قاسم وویل چې ما دا هر څه وویل روحاني تکلیف را ورسید، نو بد تراش وړاندې شو، لاس په نامه ودرېد او ویې ویل، یو بد جوړونکی یوازې بد جوړوي او خپل احساسات څرګندولی شي. ما د دیوتاګانو نومونه اورېدلي او د هغوی خیالي بتان مې جوړ کړي، مګر اوس مې چې ته ولیدې، نو زما باور دی چې که زه د هر دیوتا تصویر جوړوم، سیرا او بڼه به یې د ستا په شان وي. زما زوی د لس بیلا په جګړه کې ټپي شوی و، تا د نورو ټپیانو په څیر د هغه زخمونه هم تړلي وو او زخمونه یې روغ شوي وو. خو کله چې دلته راستون شو، ناروغ شو او څو ورځې وروسته مړ شو. د مرګ په وخت کې هغه دسمال مچاوه چې تا یې زخمونه ورباندې تړلي وو. هغه له ما نه وعده اخیستې وه چې زه به ستا بد جوړوم، خو اوس چې ته پرې خفه یې، ښایي د هغه اروا هم ازاده شوې وي. زه د خپل زوی دیوتا د عبادت پر ځای د هغه حکم منل ضروري بولم. که ستا امر وي، زه د بت ماتولو ته تیار یم. محمد بن قاسم ځواب ورکړ، دا به ستا په ما ډېر احسان وي. بت جوړوونکي وویل، احسان داسې مه وایه، د دې بت له ماتولو وروسته به هم
زتا دی اوتا گنم او د سن په لکونو چې دن کی ټول تا دی اوتا بولی محمد بن قاسم ویل خو زما هیله ده چې زه په دې هیواد کې اواز د انسانیت دی او خدمتگار په نامه پیژندل شم بت جوړون کې په زړه ډبره کې خود او د تیشې په یو گزارې بت ټوټه ټوټه کړ خو ګڼې ګڼې دغه ټوټې د جواهرات و انبار بال او پرې ور پرې وتل له دې نه وروسته د ارور د خلکو د اسلام له تعلیم سره مینه پیدا شوه او د سین په سارا اوږدو کې هر ورځ د مسلمانانو شمیر مخ په زیاتېدو له ارور نه څو تنه سرداران رخصتېدل د هغوی اراده وه چې بال او بچ راولي او په سن کې دایمي هستوګنه غوره کړي محمد بن قاسم زبیدې ته ولیکل چې له بصرې نه د نورو تورسریو سره ملګری شي او راشي د بصرې حاکم ته یې هم ولیکل چې هغه له نورو ښځو سره د سپاهیانو په حفاظت کې ارور ته ورواستوي له دې نه وروسته څو ورځې د پنجاب او راجپوت د نیولو په اړه نقشه جوړولو کې مصروف شو له څو ورځې غور او فکر وروسته یې له پنجاب نه وړاندې د راجپوت نیول ضروري وبلل د هغه اراده وه چې د زبیدې تر ورتګ پورې به د راجپوت له نیول نه وزګار شي او له هغه وروسته به ملتان مرکز وټاکي او پنجاب په پنجاب به ور وړاندې شي ځکه هغه د بصرې په لور د سپاهیانو له روانېدو نه ورځې وروسته یو ماښام ښار نه بهر یو پوځي قرارګاه کې خپل پوست ته له لومړۍ وینا وروسته امر وکړ چې سهار وختي د کوچ لپاره تیار واوسي له عربونه 50 تنه سپاهیان راورسېدل په هغو سپاهیانو کې د محمد بن قاسم هغه سالار هم و چې یوه هفته وړاندې د بصرې په لورې رخصت کړی و یو سپور راوړاندې شو محمد بن قاسم ته یو لیک ورکړ او ویې ویل دا د امیر المؤمنین سلیمان بن عبدالملک لیک دی محمد بن قاسم تکان وخوړ او ویې ویل امیر المؤمنین سلیمان هغه ځواب ورکړ هو خلیفه ولید وفات شو محمد بن قاسم انا لله و انا الیه راجعون وویل او په بیړه یې لیک پرانست لیک یې ولوست تر لږې شېبې پورې سر په چورتونو کې ځوړند پاتې شو بیا یې سر را اوچت کړ سپاهي نه یې پوښتنه وکړه زما له سلیمان نه همدا تمه وه یزید بن ابو کبشه څوک دی یو په عمر پوخ سړی را وړاندې شو او ویې ویل زه یم محمد بن قاسم آس ور وړاندې کړ یزید بن ابو کبشه ته یې لاس ورکړ او ویې ویل تا ته د پوځ مشرتوب مبارک وي زه د امیر المؤمنین زولنو اچولو ته تیار یم پر یزید بن ابو کبشه د محمد بن قاسم غمجن مسکا اثر وکړ هغه په دې پړاو کې هغو بې شمیرو پوځونو ته وکتل چې د امیر حکم اورېدو ته منتظر و بیا یې هغو سالارانو ته وکتل چې د ولید د وفات او د سلیمان د خلافت خبر په اورېدو ټول په محمد بن قاسم ورټول شول یزید بن ابو کبشه داسې احساس کړ چې د یو لک سرخندویانو په وړاندې د یو مجرم په حیث ولاړ دی د محمد بن قاسم دغه خبره چې زه د امیر المؤمنین زولنو اچولو ته تیار یم یې په وار وار په غوږونو کې کړنګېدله هغه داسې ګڼله لکه په اوږو یې چې د ځمکې او آسمان بوج لوېدلی وي د محمد بن قاسم په لورې څو وارې سترګې واړولې خو بېرته به یې نظر ځمکې خواته ښکته شو بیا یې خپلو ملګرو ته وکتل د هغوی ټولو سرونه ټیټ وو څو ځلې یې د الفاظ تر ژبې پورې راغلل او بیا ودرېدل بالاخره یې وویل یاره تقدیر دا ذلت زما په برخه ښکلی و محمد بن قاسم وویل ته ما اندېښمن کېږه ته یوازې استازه یې خالده ته دوی محل ته ورسوه او زبایره لښکر ته امر وکړه چې نن زموږ کوچ وځنډېد بهیم سنگ ور وړاندې شو وی ویل که په دې لیک کې سره د راز خبره نه وي نو موږ ټول یې اورېدو ته ناقرار یو چې د خلافت له درباره تاسو ته څه حکم شوی دی محمد بن قاسم لیک محمد بن هارون ته په لاس ورکړ وی ویل دی به یې درته ولولي ماښام مهال د هارور له هرې کوڅې نه فریاد او کړې کې پورته وې د حجاج بن یوسف له کورنۍ سره د سلیمان د پخوانۍ دښمنۍ خبره مشهوره شوې وه په هر کور کې د سند د نوي والي او د محمد بن قاسم د ستنېدو خبره یادېده د ښار زرګونو نارینه ښځې او ماشومان تر شاهي ماڼۍ راچاپېر شوي وو او زور یې اوچت کړی و
د ماخام لمانځه نه وروسته د محمد بن قاسم د پوځ ټول منصبداران په یو پراخه سیمه کې راټول شوي وو. محمد بن قاسم د هغه د خوښې په خلاف په دې غونډه کې شریک شوی وو. هغه په خپلو لنډو خبرو کې وویل، ما سهار ته دمشق ته د تلو پریکړه کړې ده او په دې پریکړه بیا غور ته تیار نه یم. د یو سپاهي تر ټولو لومړی فرض د خپل امیر اطاعت دی. تاسو له دې پیښې مه خفه کیږئ او د خپل نوي حاکم پوره مرستندوی او ملاتړ وکړئ. امیر المؤمنین سلیمان غالباً دا ازمایښت کوي چې زما په زړه کې د امیر د اطاعت جذبه شته او که نه. له دمشق نه د روانېدو په وخت کې هغه په ما بدګمانه شوی و. هغه داسې وخت و چې پر هغه هیڅ ډول مسؤلیت نه و. اوس هغه د مسلمانانو امیر دی او زما باور دی چې په مزاج کې به یې خامخا بدلون راغلی وي. ډېر امکان لري چې ما په هندوستان کې د خپلو نیمګړو کار د پوره کولو لپاره بیا راواستوي، خو که ما د هغه بدګماني لرې نه کړی شوه او ما ته یې دوهم ځلې دلته د راتګ اجازه را نه کړه، د ابو کپشا اطاعت په تاسو فرض دی. بهیم سنگ وویل، ستا هر حکم منلو ته تیار یو، خو ټول سرداران وایي چې ته تر هغو له دې ځایه مزه تر څو د خلیفه له نیک نیت نه ډاډه شوی نه وې. ما له زبیر نه د دمشق کیسې اورېدلې دي او زما زړه ګواهي راکوي چې سلیمان به له تا سره ډېر بد چلند کوي. موږ ځانونه د سلیمان رایت نه بولو، بلکې تا د خپلو زړونو پاچا بولو. موږ ستا په اشاره اور ته ځانونه غورځوو او دا نه شو زغملی چې زموږ تر سترګو لاندې تا ته زولنې درواچوي. که ستا د عربي ملګرو په زړونو کې د خلافت د دربار احترام وی با، خو موږ د داسې خلیفه درناوي ته تیار نه یو چې سن له خپل ستر نیکې کوونکي نه محرومول غواړي. موږ په مرګ او ژوند له تا سره د ملګرۍ وعده کړې ده او زموږ دا وعده به نه ماتیږي. تاسو په سن کې واوسئ، سن تا ته ضرورت لري. که ستا عرب ملګري ستا ملګرتیا پرېږدي، هم د سن یو لږ تورې ستا د ساتنې لپاره له تیکو وتلې تیارې دي. او یوازې دا نه، بلکې د سن هر بچی او بوډا د خطر په وخت کې ستا مخ کې سرښندلو ته تیار دي. د بګوان په خاطر مزه، او لږ تر لږه تر هغو پورې مزه چې تر څو موږ په دې ډاډه نه شو چې سلیمان به له تا سره بد سلوک نه کوي. که زما الفاظ په تاسو بد اثر نه کوي، نو تاسو له محل نه لاندې یو ځل وګورئ او بیا پرېکړه وکړئ چې هغه زرګونه یتیمان چې تا خپل پلار بولي، هغه زرګونه بوډاګان چې تا زوی ګڼي، او هغه کونډې چې تا ورور ګڼي په تاسو حق لري او که نه. په پای کې بهیم سنگ ژړغونی شو او سردارانو یو بل ته وکتل. زبیر وویل، ته ښه پوهېږې چې سلیمان به له تا سره ښه سلوک نه کوي. ته همدلته پاتې شو او ما ته اجازه راکړه چې د امیر المؤمنین په خدمت کې حاضر شم. زما ژوند دومره ارزښت نه لري، خو تا ته د سند او اسلامي نړۍ زیات ضرورت دی. ته باید لاړ نه شې او همدلته پاتې شې. محمد بن قاسم ځواب ورکړ، زه د خپل هر پوځي ژوند تر خپل ژوند ارزښتناک بولم. او بهیم سنگ، ستا او ستا د ملګرو نه د مننې لپاره الفاظ او جملې نه لرم. ته زما ذات ته تر هدف په زیات اهمیت قایل یې، خو ته نه پوهېږې چې د خلافت له دربار نه بغاوت اصلا د هغه ستر ارمان نه بغاوت دی چې له تېرې یوې پیړۍ راهیسې یو لږ تنو مسلمانانو خپلې وینې پرې بهولي. دغه یو لږ تنه د ټول هندوستان د فتحې لپاره کافي دي. او زما ژوند دومره مهم نه دی چې زه د سن یو لږ تورې د اسلامي نړۍ له یو لږ تورو سره د جنګولو اجازه ورکړم. په داسې بغاوت کې به زما بری هم د مسلمانانو بده ماتې وي. آیا زه دا خوښولی شم چې په ترکستان او اندلس کې په جهاد بخت پوځونه ټول بیرته د دې لپاره راوغوښتل شي چې د سن د پوځونو مشر د خپل ځان له ویرې د اسلامي نړۍ پر خلاف بغاوت کړی؟ که دا مسله یوازې زما او د سلیمان تر منځ وای، نو ما به هغه ته وسله نه ایښوده. خو زه د هغه قوم ته وسله ایږدم چې سلیمان خپل خلیفه ټاکلی. که زما مرګ مسلمانان له یو لوی انتشار او اختلاف نه ژغوري، نو زه دا خپله نیکمرغي ګڼم. تاسو دا وویل چې زما په یو اشاره ځان قربانولو ته تیار یاست، زه له تاسو نه د کومې قربانۍ غوښتلو حق نه لرم. خو که تاسو غواړئ چې له سن نه د رخصتۍ په وخت
زما په زړه بوج نوي او زه له دې ځایه ډاډه ولاړ شم چې سن کې زما کوم کار نیمګړی پاتې نه شو. نو هغه دین مو چې عملاً منلی دی په خوله یې هم د منلو اقرار وکړئ. زما دا بلنه خپلو ټولو هغو دوستانو ته ده چې دلته موجود دي. ستاسو غوندې خلکو د اسلام قبلول به په سن کې د کوم محمد بن قاسم پاتې کېدو ته ضرورت پرې نه ږدي. اوس د ماسخوتن د لمانځه وخت دی او زما حالت د هغه مسافر دی چې د یو اوږد سفر نه وروسته سر منزل ته ورسیږي او ویده کېدل غواړي. زه نه غواړم چې زما په باب بیړنۍ پرېکړې وکړئ، خو که تاسو د زړه له تل نه د اسلام په ښېګڼو اعتراف کوئ نو ستاسو په اعلان به ماته روحي خوښي حاصله شي. بهیم سنگ په لوړ غږ د توحید کلمه وویله او بیا یې وویل چې که ما د اسلام په ښېګڼو اعتراف نه کولی هم ستا بلنه مې نشوره دولی. زما په خیال د اسلام تر ټولو ستره ښېګڼه دا ده چې ستا غوندې خلک مسلمانان دي. محمد بن قاسم ورجیک شو، بهیم سنگ په غېږ کې ونیو او ویې ویل په مسلمانانو کې به زما په څېر په زرګونو تنه ووینې. اتو تنو نورو سردارانو د بهیم سنگ په تقلید کلمه وویله او د اسلام په دایره ورننوتل. او کله چې دغه خلک د لمانځه لپاره د کوټې نه ووتل، د محل له یو بلې کوټې نه د ارور تر ټولو لوی مذهبي مشر پروهیت په مشرۍ د ښار د سپینګیرو یو حیات له یزید بن ابوکشا سره تر خبرو اترو وروسته بیرته راستون شو. دغه حیات په مړاوو سیرو د یزید بن ابوکشا کوټې ته ننوتلی و او په مسکیو بڼیو بیرته راووتل. یزید د دوی د ساتنې د دیوتا د ساتنې وعده ورکړې وه او دوی داسې احساسوله چې د سند لمر په خواوشا ټول شوي ګردونه بیرته لرې شول. مذهبي پیشوا او د هغه ملګري چې له محل نه بهر ووتل نو بې شمېره خلک پرې راټول شول. دې زرګونو پښتنو په ځواب کې پیشوا یوازې دومره وویل، تاسو خپل خپل کورونو دستانه شئ، د سند د تقدیر له ستوري نه د بدمرغه سیوري لرې شو، ستاسو دیوتا به بیرته ستاسو شي.